د پروان سیمهیز چارواکي وایي چهارشنبه سهار شپږ بجې پر بګرام پوځي اډه موټر بم او وسلوال برید شوی دی. د پروان د والي ویاندي وحیده شاکار رسنیو ته ویلي چې لومړی په سیمه کې د کوریایانو د غیر فعال روغتون مخې ته موټر بم برید شوی او وروسته څو تنه وسلوالو د دغه روغتون له ودانۍ څخه پر بګرام پوځي اډه وسلوال برید کړی دی. هغې وویل چې سیمه د بهرنیو ځواکونو لخوا کله بنده شوي او دا مهال د بریدګرو او بهرنیو ځواکونو ترمنځ نښته روانه ده. د بګرام لسوال عبدالشکور قدوسی بیا ویلي چې په دغه موټر بم او وسلوال برید کې څه باندې اتیا تنه ټپیان شوي او یوه مېرمنه وژل شوې ده. نوموړي زیاته کړې چې د پیښې ټول قربانیان ملکي وګړي دي چې د درملنې په هدف د پروان ولایت روغتون ته انتقال شوي دي. هغه زیاته کړه چې یاد کسان د ښیښو او کړکیو ماتېدو له امله ټپیان شوي دي. د بګرام لسوال وویل چاودنه ډېره کوي او له امله یې بګرام پوځي اډې ته نږدې سلګونه کورونه تخریب شوي دي. هغه وویل چې دای شي د وسلوالو بریدګرو شمیر لس تنه وي. ولسوال زیاته کړه دا چې د پیښې ساحه د بهرنیو ځواکونو لخوا کلا بنده شوي معلومه نه ده چې جګړه پای ته رسیدلې که نه. بلخوا په افغانستان کې د کاتی ملاتړ ماموریت ویان ډګروال سونی لګټ وایي چې وسلوالو دغه برید پر یو روغتون کړی او بهرنیو سرتیرو ته پکې زیان نه دی رسیدلی. نوموړي زیاته کړه چې بهرنیو او افغان ځواکونو د بګرام پوځي اډې امنیت نیولی او پر دغه پوځي مرکز یې د وسلوالو برید دفع کړی دی. تر دا مهاله د دغه برید مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې په غاړه نه دی اخیستی.